بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتو متل دی وایي چې رښتیا راځي نو هغه دروغ کډ ورانی کړي او کورونه وران کړي. که نه د پرون نه پرایسته دا روپیوال مایکونه والې لګیا دي چې هغه د پښتنو ته به اوس ته پنجاب ویزې لګي او په مټه کې یو ځای کې بل ځای کې خلک لګیا دي پولیس سټېشنو ته ځي او ځان له دغه جوړوي کلیرنس جوړوي او دا ویزه لګي بس اوس په ټکټ اخلو دی نه بعد پنجاب ته ځو. ګوره دا د پاکستان اندرونی او بیرونی دشمنان دی چې دا پروپیګنډا جوړوي. تاسو ته به پته چې د پاکستان نه د بیرونی خلکو انخلا روانه ده او په هغه سلسله کې چونکې ډېرو خلکو سره پاکستانی کارډونه جوړ کړي دي د پاکستانو د کارډونو په اړه کې هغه په لاهور کې په پنجاب کې په سندھ کې په کراچۍ کې په کے پی کے کې په دې کې مزدوریانی کوي او هغوی ځان له پاکستانی کارډونه جوړ کړي دي. نو د دغې د خاطره د دغې کارډ د معلومولو دپاره پروګرام دا روان شو چې کم زمونږ پښتانه چې زمونږ پاکستان دی دوی په لاهور کې په پنجاب کې په سندھ کې په کراچۍ کې چې په کم ځای کې مزدوریانی کوي نو دوی به د چکچا سټے د شپږو میاشتو نه اخوایي. نو دوی به داسې کار کوي چې دوی به د هغې پولیس سټیشن نه کلیرنس اخلي ځکه چې دنیا جعلي کارډونه جوړ شوي دي. نو هغه چې کله دلته کې بیا تاسو لاهور ته لاړ شئ او هغه کلیرنس درسره وي نو پولیس به تاسو ته څه نه وایي. خو د دې مطلب دا شو چې د چا سره د پولیس کلیرنس دی مهاجر دی دی فارینر دی دا د بل ملک دی نو لحاظه د هغه خلاف به بیا کاروایي کېږي او دا به ډېر اسانه شي. تاسو پخپله باندې وایه چې دلته په لاهور کې مته معلوم دي 200 مهاجر دي او کارډونه جوړ کړي دي. تاسو پخپله په فیسبوک باندې دا وایه چې په اسلام آباد کې ډاکټر دی او خلکو ته کنځلې کوي او خلکو ته کارډ ښایي چې دا چې کمونه مطلب ما پاکستانی کارډ یو څه کولی شي. اوس د دغې ډاکټر سره چې کله دغه نه وي د دغې پولیس ته کلیر نشته نو دی به کلک کړپ ته دې مرۍ نه ونیسي او جیل ته بیا واچوي چې زه خپل ملک ته ځه. داسې مطلب دا دی چې تاسو وګورئ چې په کراچۍ کې څونه خلک پښتانه دغه کوي او دا ګیري تاسو کوئ چې یاره مونږ د مهاجر مونږ مهاجر نه یو مونږ خلک نیسي. نو اوس به دا تمیز د پیدا کولو دپاره حکومت دا پالیسي جوړه کړله چې یاره کم کسان په پېښور کې کار کوي نو هغه به او د پنجاب دي د پنجاب چې څومره خلک په کے پی کے کې کار کوي نو هغوی به د هغه خپل پولیس نه کلیرنس راوړي چې مونږ ته اسانه شي چې دا ماده سړی چې دی دا د پنجاب چې دی دی دا اوریجنل شناختی کارډ چې دا صحیح دی دا د نه نیپالی دی نه بنګالی دی نه افغانی دی نه چې کوم دی نه سریلنکن دی نه انډین دی. ٹھیک شو دا واقعی دا اغزگی دی دلته به دی کاروبار کوي. ٹھیک ده او دا یوازې د پنجاب ویزا نه لګي د پنجاب ویزا نه ده دا. ٹھیک ده دا کلیرنس دی او دا به ټول پاکستانی چې کوم ځای کې د یوې صوبې نه بلې صوبه کې څوک کار کوي ٹھیک ده که نه او هلته کې مزدوریانی کوي دا د هغې دپاره پالیسي ده د پنجاب والو دپاره هم ده د بلوچستان والا دپاره هم ده د سندھ والا دپاره هم ده او خو د منځه څوک خبر نه وي. بس مطلب دی شورشه د فیسبوک ته سیز ورواچي د خپلو مشهورتیا دپاره په ټیک ټاک باندې په دغه باندې په سوشل میډیا باندې سیزونه ورواچي بیا شاته نه ګوري چې دا مو څه وکړه. هېڅ داسې څه نشته. تاسو به دا چغې والی چې یاره زموږ سره زیاتی کېږي او مونږ د مهاجرو په لیست کې خلک حسابوي پنجاب کې. نو بیا حکومت دا وایي چې نه چې د کم سړي سره پولیس کلیرنس وسره وو نو دا به نه چیړئ دی به ودروئ نه دی به تاڼې ته نه بیا په ده به تاڼه کې شپه نه کوئ دا د پاکستان شهري دی. نو دا خو تا دغې دپاره کړی دی او تا له ویزه څوک په 60 روپۍ درکوي او دا د عجیبه خبرې دي والله په ایمان په حساب یې نه پوهېږو چې دا خلک کیسه او خاص کر دا پښتانه دا خو د یو د 75 مونږ پرون دلته کې د افغان دغه چې کوم دی د پنجاب کیسونه دلته ټریس کړي دي او 75 مونږ ته هغې راکړي دي چې پولیس کلیرنس د لاهور خلکو مونږ ته راکړی دی. هغو خو چرته میډیا ته ونه چې مونږ ته کے پی کے ویزه لګي چې پاټک کراس کېږو مونږ ته په خیبر پختونخوا کې ویزه ولګي. یار دا دلته زموږ سره سندیان دي هغو خو چرته دا خبره ونه کړه چې یاره دلته چې کمونه پکې پی خیبر پختونخوا کې مونږ ته ویزه لګي. خو مونږ که چېرته پنجاب ته مزدوري لزو د ستا د اسانتیا دپاره دا کار ده چې یاره تالته پولیس نه تنګوي تالته نورې ادارې نه تنګوي او تاته یو سپا ثبوت میلاو شو چې او ته پاکستانی یې نو په دې ته خپې تا شناختی کارډ نه جوړ کړی او دا ولې حکومت پاکستان دا قانون په تا لاګو نه دی نو که تا هلته کې ځان سره پولیس کلیرنس جوړ نو څه دنیا ورانه شوه. په دې کې تاته اتکړی څوک اچي تاته څه تکلیف دی او ستا دا خوښه نه ده چې تا څوک نه پازابې روزه دنده پسې پولیس نه درځي او ته په خپله مزدوري صحیح په خپل دوکان کې کینې ستا دوکان بند نه شي ستا کاروبار بند نه شي په پنجاب کې. ته دا نه غواړې او ته دا نه غواړې چې ستا کاروبار په کے پی کے کې په خیبر پختونخوا کې بند نه شي که ته پنجاب یې. ته دا نه غواړې چې ستا کاروبار په کراچۍ کې بند نه شي د کراچۍ یو سندھی دا پروګرام نه دی دا نه غواړې چې د دغه پروګرام په پنجاب کې بند نه شي د دغه کاروبار په کشمیر کې بند نه شي د دغه کاروبار په خیبر پختونخوا کې بند نه شي. دی نه غواړي دا خبرې. نو دا ګوره دا پروپیګنډو پسې مځئ دا صرف دا مقصد دا دی چې پاکستان چې کومه پالیسي جوړه کړې ده چې غیر ملکیان به پاکستان کې نه پاتې کیږي دا د هغې یوه حصه ده او دا د هغې د کلیرنس دپاره یو پروګرام روان دی چې آیا مونږ ته دا پته ولګي که د چا سره کارډ هم دی پاکستانی خو چې دکې شک دی چې دی مونږ را ونیسو او د ده کارډ مونږه کینسل کړو. مې
مهرباني نفرتونه مخ وراوي مینه پیدا کوي پاکستان جوړ کوي یو قوم دی یو ملک دی پنجابی پښتون دا سندی بلوچه دا ټول یو دی ٹھیک ده کنه دا د لاس دا ګوتې دي ٹھیک شو دا ټولې ګوتې چې کله برابرې زموږ لاس په چیدېږي زموږ لاس په مضبوطي پاکستان مضبوط کوي خپل قوم مضبوط کوي نفرتونه ختم کوي پاکستان زنده باد